نیمګړې غزل دی. وی دا سړی چې نه د ځان دی نه د بل دی، دا سړی چې نه د ځان دی نه د بل دی، دې سړی نه خو آشنا یره پکار ده. دا سړی چې نه د ځان دی نه د بل دی، دې سړی نه خو آشنا یره پکار ده. او که په مټو کې د زور د توري نه وي، په مټو کې د زور د توري نه وي، نو خبره خو رښتیا نه را پکار ده. که په مټو کې د زور د توري نه وي، نو خبره خو رښتیا نه را پکار ده. او شاعري به دې بیا کرخه شي د کاڼي، شاعري به دې بیا کرخه شي د کاڼي، هره مصره پکې صفا کره پکار ده. او دا چې وینه په رګونو کې دې ګرځي، دا چې وینه په رګونو کې دې ګرځي، د غیرت پکې یوه ذره پکار ده. دا چې وینه په رګونو کې دې ګرځي، د غیرت پکې یوه ذره پکار ده. او چې په ننګ کې مې ملګري شي ودرېږي، چې په ننګ کې مې ملګري شي ودرېږي، بس زما هغه ډله پره پکار ده. او شعر دی چې لقبونه مې ملګري ډېر د نوم شو، لقبونه مې ملګري ډېر د نوم شو، خو نامه مې د آشنا سره پکار ده. د قامونو علمګیره رور ولای کې، د قامونو علمګیره رور ولای کې، دا نامه د پښتانه بره پکار ده. ډیر خدیج دا شعر بیا د قامونو علمګیره رور ولای کې، دا نامه د پښتانه بره پکار ده. او یو سو شعرونه به نور تاسو سره شریکم. استاد یادونو یو لړۍ ولګي، استاد یادونو یو لړۍ ولګي، کله چې هم چرته جړۍ ولګي. ډیر خدیج استاد یادونو یو لړۍ ولګي، کله چې هم چرته جړۍ ولګي، او ځنګل کې دنګه د اچر ونه وي، ځنګل کې دنګه د اچر ونه وي، تندرې تل چې په سړی ولګي، ځنګل کې دنګه د اچر ونه وي، تندرې تل چې په سړی ولګي. او چې جوړه شوې د غریب په وینه، چې جوړه شوې د غریب په وینه، اور دې په دا رنګ ماڼۍ ولګي. چې جوړه شوې د غریب په وینه، اور دې په دا رنګ ماڼۍ ولګي. او ستا خورې زلفې راټولې شولې، ستا خورې زلفې راټولې شولې، زما ګریوان ته به تڼۍ ولګي. او بیا راته یاد شي ستا لوزونه آشنا، بیا راته یاد شي ستا لوزونه آشنا، چې مې نظر په دې ګړۍ ولګي. بیا راته یاد شي ستا لوزونه آشنا، چې مې نظر په دې ګړۍ ولګي.